هر څوک رمضان کې آفر سر کوي مونږ څه کوو مونږ ډبل آفر ورکوو اول آفر خو یې مونږ د افغانستان اوسیدونکو لپاره وو چې هغوی 5000 افغانۍ په ځای اوس کولی شي چې 3500 افغانۍ کې دیولرنا ټولو کورسو ته لاسرسی ولري او هغه هم پوره کال لپاره دویم آفر یې مونږ هغه ورونو خویندو لپاره ده چې کوم افغانستان نه باندې اوسیږي هغوی به نارملي $4000 پی کول یا $4000 فیس ورکاو پوره کال دپاره دیولرنا ته اوس فقط و فقط $50 کې کولی شي چې پوره کال دپاره دیولرنا ټولو کورسو ته لاسرسی ولري او دا آفر صرف رمضان میاشت دپاره ده نو بیړه وکئ د زده کړې چانسونه لاس نه مه ورکوئ